د لوی سپیشلی خدای په نامه ګلالي او ماشومانو السلام علیکم. ډیر خوشاله یم چې نن می تاسو ته یوې پزره پوری کیسې راوړې ده. زموږ د کیسې عنوان د طبیعت رنگونه ده. دا کتاب بلبل شرما لیکلی ده او محمد بشیر غفارزی دا درخت دانش کتابتون لپاره پښتو ته ژباړلې ده. شګولالیو راځي چې دا کیسه واورو. زه یو آبی پتنګ وینم چې د خدای په امانی په حال کې دی. زه یو زیره مچی وینم چې چای څښي. زه په یوه لوښي کې سورنګ کب وینم. زه یوه شنه چنګخه وینم چې د یوه کوکرې سره لوبې کوي. زه یوه نارنجي مرغابي وینم چې په آبي اوبو کې لوبې کوي. زه یوه بنفشه ګل وینم چې له یوه چینجي سره نڅیږي. زه یوه خره او توره پیشو وینم چې نارنجي خولۍ یې په سر کړې ده. زه یو خر او نسواری موږک وینم چې په یوه ګلابي کور کې پټیږي. زه یوه سره او تور ګیدره وینم چې ارغواني جرابې اغوستي. زه یوه شین ملخ وینم چې توره او سپینه ورځپانه لولي. زه یوه توره او ارغواني وزه وینم چې یوه سره بیړۍ چلوي. زه یوه شنه او نسواري تمسا وینم چې ما ته ډیره خندا کوي. زه یو توره وابي مار وینم چې د کیک یوه توته خوري. زه یوه سره او زیره چرګه وینم چې په قلم باندې لیکل کوي. زه وینم چې یو توره او نارنجي پرنګ په اوبو کې ولاړ دی. زه په خپلو دوارو تورو سترګو ټول رنګونه وینم کله چې دوی الوزي. پای. شګلالیو دا کیسه په همدې ځای پای ته رسیږي. خدای دې وکړي چې دا لنډې کیسې مو د خوشي ور ګرځېدلې وي. موږ د درخت دانش کتابتون کې ډېرې په زړه پورې کتابونه او کیسې ستاسو لپاره لرو. تاسو کولی شئ چې www.ddl.af ته ولاړ شئ او داسې په زړه پورې قصې هلته ولولئ، واوري او ډاونلوډ وکړي. تر بله ورځ او یوې بلې کیسې، د خدای په امان.